ਦੱਸੋ ਅਗਲਾ ਮਾ ਬਟ ਫਰੈਂਡ ਪਨਿਸ਼ਮੈਂਟ ਦੇ ਕਬਲ ਪਨਿਸ਼ਮੈਂਟ ਤਾਂ ਅਕਾਊਂਟ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਨੋ ਵਾਲਾ ਸਮਾ ਸਿਦਿਕ ਹੁਸੈਦਾ ਯੂਨਸ ਦਾ ਪਰੀਦਾ Yes, we got it. Master, this is the cover of the Nagar. What did you do? The cover of the Willy do? What did you do? Cover? Cover of the Willy do? This is Carl Hostan's one on. Habar, habar, habar. Habar. فاينل پرشمنت تو بسټوري وکا یو یو بنه کې نخره بنه کې ما دوه ګوره یو تاو غټ یو ما په اخیری فاینل وسو زلان خوستای پوس ان ان ګیسټ اوکې او ساوند ټول نا دا اے سټوري ولګا شابس زلان خوستای مش خوستای لاک برو زلان ان د هاوس صرف دوستان لپاره څه شي صرف دوستان لپاره سټوري کوم جس فرندز را شنو کې ګټ ما دې څوک غټ دې څوک یاره لته بارني ورکړي صرف دوستان د پاره چې څرګو بشي دې بل اسو پوری تړلې دې راته ناشته حال دا ودرې ته پنیشمنت وکم واس پنیشمنت وکم ا سټوري به کې زمان زور به درو اخر سټوري به کې او سره به کې ریلیټ سکینګ ډینجر ریحان سو پوسټ از مخی زلان خواسته زور تایم زنه دارم مطلب چینج سوه یه بچه الان دارم نو نو ایس خبره نشته اکس هره هره زر که هره واسه را دلتا اپتو سانز وانا ناستیم واسه زلان ویل واسه دلتا ما بلکسیس گاردی که ناستیم سوریا نوکان سوریا نوکان سوریا نوکان سوریا نوکان تیز ما منی گدی خلفه منی زال تخپل ده ملگرو منم ده دوستا سوریا نوکان سوریا نوکان سوریا نوکان کتاب از کار کنم اکس زست اکس سوری کنم زبیالی کنم چه ما گیم او بایلو او بایرو او بایرو پریش دا او بایرو پر اما طول ارمی زمش طول رونا دلتا خلق مطرو که ناستی کارو بارونی دی غط غط خلق ناستی سید اگر دومره وقت نرستا تا پینزه میلیتا کی نی تا سه فکر که تا سه فکر که تا وقت دارم اوکی تا کم پینزه میند که زتا تو وخت لرم لايف کلرز برو اوکي اوکي زنه شاما هغه د نن ته وایم تا زتا اکاونټ ناراضه خپل اکاونټ ناراضه خپل اکاونټ کې ما سره ما چوکه بیا سیده ته ما ته یو مړ په خپل اکاونټ کې سیده ز ستوري کوم ز ستا ستوري کوم اوکي اوکي او په زور در باندې ستوري کوم زور اټ از فینیش وا زور ولا کا په زور شي ولا کر باندې اوکي پنسمنت وکا پنسمنت نه وکي ګور سبات بس زړه پرېزم چپ شا تا غ سره چې درې میاشتې د زنه پیژنه منځ لې وم کالک په دا ما څه خاکسر نوم دی اوس څه خبره ما بتل درته پلاي ای خاکسر لالا خاکسر برو خاکسر لالا تر ټولو دې زیات گیفتونه چاته کړی دي ما تا ته کړی همیشه اوکي ما وس کړی خاکسر لالا ته خوشحالي زنه باست می دوم رئیس گفتنگ نده کری امیر تا می لک کری ده تا تینه چه شای؟ ما ویل امیر تا می لک گفتنگ کری دوم را می ندی کری تا تا می دیر کری ما تا خواه ار وقت وز دی کارتون بلک سوی داره خدای دی سبای تا کارت بیر تخلاص کی آمین والله زاغی تا والا را مازم لیکن سو گوار سبا تا بخیز ما اکاونت رک شی خاکسار تی تاک نو رک شی انس مطلب مش دوادر تا وبرتلا تک تاک ازی؟ کاسم هغه نه ده زما اکاونټ ریپورت شوی ده دومره ریپورت وهلې پې که نه مړې ولا کې دي څوک چې چا واده یې پیغې کوم تاته ورسته یا استرایس صحیح ده واده ختم شي ناوی به داسې لږ هغه سره خاون سره تا په اخر کې نه مړې په اکاونټ نه نه ریحان ریحان لسه ریحان زما یو فن پیج ده فن خاکسار اوکې فن خاکسار خو ته ولا شي یو ځل یو سلام وکړه اغه شپاره زړه دی اوکي زما اکاونټ خراب شو زه دغه اکاونټ اخلم آی ډونټ کیر خبره تکوم ته موږ لایو ته براغ دی چمچي به دی لګولې سید موږ به ورور درته ویلې سید چمچي به دی لګولې یا خاکسه امدا شو نو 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 امدا شو نو امدا شو
ويت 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 غورا ايه غورا جفتين بس ورتا وكا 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 اخير كي نما نانا نهيس ناسي والله واه لا دريم يا سي ولا تبغى نركز تانو ولا غورا سوك لا شالتا ناسي اكسر لا لا جفتاري تولي جنيس وي سوك شالتا ناسي جفتاري كي غورا واورا صبا دا دخ خبرت اصلا كوي ايه سبا يبي سيدة الان بي اغبى يوكو سيدة جفتين بي يوكو سيدة ويسمره وكم سيدة ما ورتي ورتي سي لا لا دي مش طول خلق قلت لا لا بلا لي يا راي اقدم طول دلت اريانا دي ولا وس جرد ريحان روس اوس ده كان ريحان ام ده كان ام ده وزيت ايران لا قسم ده ما يعني مثلا ده اختار سنرات لا لما صرخ عرب هار دي ما بحار مش كي ده جردون كي خو ما بورتي سي والله خاكسر لا يوري دي نسوي بي يا اتمنى انا خاكسر زي جنيه ما يوري دي نسوي زي جنيه ما خنوا ما خبر انك ولا سلف يا سلام مكو نو جيف مكو تلم أبري نعم دس كارد دي كلا خلاصي أنا كارد دي كلا أسلم خلاصي خوستاي على كلا غير كم يا خوستاي يا حالك كارد دي كلا خلاصي زي دوستانو ما واضحة يو بس أنا مسخرة كو دا سنة دا تاسو مجد كي كومنتينو كي ما واضحة مسخرة كو ايه كارد دي كلا خلاصي زي والله أنا بويه ما كسام دا هارس كوشش كو ما هيس نكي جي لازم كده مرة كم كم بيجيبتين كي والله دمرة كم جفتين كو ما كارت ندخل تبرود ده مش كارك او لايف دي خرابيز ما دون شو خدای دې کارت خلاص کوم ورسره د واتر و دې ته پاره اوس دومره لږ ګفتنګ کې کار الله یار موږ ډېر درد کوي یار راي سه یو شل پی زل زره وکي حوال ته کسب د موږ احساس بدا کله دا خدای به دې کارت روخ کې ته ټینشن ما کا ونی ونه مش خو هغه یدرس ته اوس راځي فن خاکسار راځي تا غو ګوره وای ګوره وای ګوره وای ګوره دومره فنم لرمه دوستانو ټول چې تاسو یې خاکسار فن ګرد او لاش یال ته خاکسار ولي کوي الا ګرد او لاش یال ته لا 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 خاکسار خاکسار ولي کوي بس تو سویت گر نو دا چې دا تقریبا کول دان بنین دوستا کول دان بنین نو شته او یار کړه تم بری چپ دی یار خاکسار خوستا یالا که نو پرابلم یارا دا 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 چې دې د څومره ګیفت ورته اوس دا بیرته ما ته کوي ته ټینشن مه کوه اے خبر ته خوښ هغه ته سی خيار دراغله دا چیلنج وکړي چې دوستان ماست کی چې ګیفتنګ وکړي چې هغه ګیفتونه ورته ډبل شي چې خاکسار بیا په ماچ کې ورته د سی و یاره دې رو خيار سبا اے سبا نه دا چې ټول بده یې په شپږ بجې لای پر اعظم ټول ختم کا دې سره چې بیا مو ته از ماس کارت بلاک دا پر دې دې ټول حساب دې په سنې ولا ستات ساس ورو سمره نه نه ته دلته خاکسار ملکه هغه ته ولار شي خاکسار ولیک ام مړ یار خاکسار ته خو دې یار سود مودیټر می دا هغه هغه آی ډونټ نو مودیټر کې دې ما مزګر بل شي ز پیسه ته بل هغه ز پیسه نه بیا ستا ته ما سره غستان ما ټو ټو او مودیټران پر دې ورسته بیا دا ته کې تازه د لایف مو اے ګو خبر یار یو څه خبره ته کوښښ نه دې څه به نه واغې یار اے خاکسار چې غواړي کامرا کې نه نوځم بيخي خبرته خاص ما نه او جمعه خان راي رحمان ګوره ګوره ماته غواسته سيده ماته غواسته ماته غواسته غواز نه کې کنه څه به زه راځم چې خبره څه غواسته دي سي ډېر مين نه دغه خبره خوسته یاله کده ودی ما په لايف کې ده په هر لايف کې دا ګفتینګ کوي او